بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمن لیدونکو او ګرانو زده کوونکو سلامونه، ستړي مه شئ. د کیمیا سم ښوونیزې خپرونې کې مو بیا هم زه هرکلی کوم. ښه نو مخکې له دې چې د نن ورځې درس پیل کړو، د نن ورځې د درس عنوان او موخې به یې په سکرین باندې وګورو. د درس عنوان د څو الکتروني اتومونو الکتروني جوړښت، یعنی د هونډ او کلچکوفسکي قاعدې. د زده کړې موخې: زده کوونکي به د درس تر پای وکولای شي چې په مختلفو انرژیکي سویو کې د الکترونونو د ویش مېخانیکیت بیان کړي، د الکترونونو پواسطه د انرژیکي سویو د اربیتالونو ډکېدل توضیح کړي، د هونډ او کلچکوفسکي قاعدې تشریح او په بېلګو کې تطبیق کړي. ښه نو ګرانو زده کوونکو، په یاد به مو وي چې په تېرو درسونو کې مونږ د اصلي او فرعي کوانتم نمبرونو په اړه ولوستل چې الکترونونه په بېلابېلو یعنې فرعي او اصلي انرژیکي سویو کې ویشل شوي دي. اصلي سویې چې شمېر یې 7 دی، د انګلیسي الفبا په لویو ځانګړو تورو سره ښودل کیږي چې هره یوه یې ځانګړی کوانتم نمبر لري، لکه څنګه چې تاسو یې دلته ګورئ. او دا مو هم ولوستل چې هره اصلي سویه څه شی لري؟ مهرباني محمد جانه. هر اصلي سویه په خپل ځان کې فرعي سویې لري چې دغه فرعي سویو شمېر د اصلي سویو نمبر سره برابر دی او نمبر یې د اصلي سویو نمبر څخه یو واحد کم دی. آفرین محمد جانه. دا په دې معنی که د اصلي سویې نمبر 1 و نو یوه فرعي سویه، که نمبر یې 2 و نو 2 فرعي سویې لري. د دې ترڅنګ د فرعي سویو شمېره له اصلي سویو له شمېرې څخه یو واحد کمه، دا معنی لري چې اصلي سویه په 1 او فرعي سویه بیا په 0 شروع کیږي. او همدارنګه فرعي سویې د انګلیسي الفبا په کوچنیو ځانګړو تورو سره ښودل کیږي، لکه په دې شکل کې. قدرمنو لیدونکو او ګرانو زده کوونکو، په څو الکتروني اتومونو کې الکترونونه په همدې انرژیکي سویو کې داسې ترتیب شوي دي چې په لومړۍ انرژیکي سویه کې 2 الکترونونه، په دویمه انرژیکي سویه کې 8 الکترونونه او همداراز په دریمه انرژیکي سویه کې بیا 18 الکترونونه ځای پر ځای کیږي. ښه نو ګرانو زده کوونکو، دا هم باید په یاد ولرئ چې د انرژیکي سویو په اربیتالونو کې الکترونونه د ځانګړو قواعدو له مخې ځای پر ځای کیږي. معلم صاحب، تاسو ویل چې د انرژیکي سویو په اوربیتالونو کې الکترونونه د ځانګړو قواعدو له مخې ځای پر ځای کیږي، لکه څنګه؟ ښه او پر ځای پوښتنه مو کړه حمزه جانه. غوږ شئ، هغه داسې چې الکترونونه لومړی هغه اوربیتال ته داخلیږي چې په ټیټه انرژیکي سطحه کې قرار ولري، کمه انرژي ولري. په دې اړه ځانګړې قاعدې او کړنې شتون لري چې اوس به یې په سکرین باندې ګورو. په انرژیکي سویو کې د الکترونونو د ویش پر مهال الکترونونه لومړی د ټیټې انرژیکي سوي اوربیتال او ورپسې بیا د لوړې انرژیکي سوي اوربیتالونو ته ځي. یعنی الکترونونه اول هغه انرژیکي سویه ډکوي چې د کمې انرژۍ لرونکې وي او ورپسې هغه انرژیکي سویه ډکوي چې د ډېرې انرژۍ لرونکې وي. قدرمن لیدونکو او ګرانو زده کوونکو، په همدې موضوع د لا ښه پوهېدو لپاره د همدې قاعدې پر بنسټ د انرژیکي سویو په اوربیتالونو کې الکتروني ویش ترسره کوو. شکل ته دقیق متوجه شئ. د انرژیکي سویو په اوربیتالونو کې د الکترونونو ویش داسې ترسره کیږي چې الکترونونه اول د هغو انرژیکي سویو اوربیتالونه ډکوي چې په ټیټه انرژیکي سطحه کې قرار ولري، لکه څرنګه چې تاسو وینئ لومړی د 1s فرعي سویه چې د انرژۍ له پلوه تر ټولو ټیټه انرژیکي سویه ده، د الکترونونو په واسطه ډکیږي. ورپسې په ترتیب سره د 2s، 2p، همدارنګه د 3s، 3p او 4s فرعي سویې ډکیږي. ښه نو ګرانو زده کوونکو، څوک به ووایي چې فرعي سویې څو او په کومو تورو ښودل کیږي؟ معلم صاحب، فرعي سویې څلور دي چې د s، p، d او f په تورو سره ښودل کیږي. آفرین طارق جانه. خو دا هم مه هېروئ چې هره فرعي سویه خپل ځانګړي اوربیتالونه لري چې الکترونونه پکې ځای پر ځای کیږي. ښه نو اوس راځئ چې د هرې فرعي سویې د ځانګړنې په هکله سکرین ته متوجه شو. یو د ایس فرعي سویه یو اوربیتال لري،
د الکترونونو اعظمي ظرفیت یې 2 دی. 2 د پی فرعي سویه 3 اوربیټالونه لري. هر اوربیټال یې 2 الکترونونه لري نو د الکترونونو اعظمي ظرفیت یې 6 دی. 3 د ډي فرعي سویه 5 اوربیټالونه لري. هر اوربیټال یې د 2 الکترونونو ظرفیت لري نو د الکترونونو اعظمي ظرفیت یې 10 دی. 4 د اف فرعي سویه 7 اوربیټالونه لري. دا چې هر اوربیټال یې د 2 الکترونونو ظرفیت لري نو د الکترونونو اعظمي ظرفیت یې 14 دی. ګرانو دوستانو په فرعي سویو تر پوهېدو وروسته موږ کولی شو چې د بېلابېلو عناصرو الکتروني ویش په اسانۍ سره ترسره کړو. تاسې یو ځل سکرین ته متوجه شئ. ښه نو لکه څنګه چې په سکرین ګورئ د اوربیټالونو ترتیب په همدې شکل دی. داسې چې اول 1s ډکېږي، بیا 2s، 2p، 3s، 3p، 4s، 3d او په پای کې د 2p اوربیټالونه ډکېږي. نو که د دې ټولو اوربیټالونو د الکترونونو د اعظمي ظرفیت شمېر سره جمع کړو نو مجموعي 118 کېږي چې دا په حقیقت کې د دوراني جدول د عناصرو شمېر راښیي. د اوګانیسون په نوم عنصر چې اتومي نمبر یې 118 دی د دوراني جدول آخري عنصر ګڼل کېږي چې الکتروني ویش یې په فرعي سویو کې په همدې ترتیب سره ترسره کېږي. ښه نو ګرانو زده کوونکو تر دې ځایه خو به په درس کې کومه ستونزه نه لرئ؟ نه معلم صاحب. ډېر ښه. ښه نو راځئ چې په سکرین درته د سودیم عنصر د الکتروني ترتیب یوه بېلګه کار کړم. ګرانو زده کوونکو د سودیم عنصر اتومي نمبر 11 دی نو د الکترونونو شمېر یې هم 11 دی چې په انرژیکي سویو کې د هغوی الکتروني ترتیب داسې کېږي. او همدارنګه د دوی په اوربیټالونو کې الکترونونه داسې ځای پر ځای کېږي. قدرمنو لیدونکو او ګرانو زده کوونکو د یوې لنډې دمې وروسته د هونډ په قاعدې باندې غږیږو. نو یوه لنډه دمه اخلو، بیرته زه راګرځو. قدرمن لیدونکو او ګرانو زده کوونکو بیا هم ستړي مه شئ. د کیمیا لسم ټولګي ښوونیزې خپرونې دویمه برخه ده. هغه دوستان چې نوي زموږ د خپرونې سره یو ځای شوي دي هغوی ته هم سلامونه وړاندې کوم. هیله ده چې تر پایه پورې راسره ملتیا وکړئ. ګرانو زده کوونکو لکه څنګه چې پوهیږئ په تېره برخه کې موږ په فرعي سویو کې د الکترونونو ترتیب او همداراز په اوربیټالونو کې د الکترونونو ویش په هکله بحث وکړ. اوس نو هم له ژمنې سره سم د هونډ په قاعدې باندې خبرې کوو. نو خوښه مو ده؟ هو معلم صاحب. ډېر ښه. ښه نو دا چې د هونډ قاعده څه ده په اړه به یې بشپړ معلومات په سکرین باندې ګورو. د هونډ قاعده. د هونډ قاعده په انرژیکي سویو کې د الکترونونو د ترتیب او تنظیم په اړه یوه مهمه قاعده ده. دا قاعده بیانوي چې الکترونونه د عین فرعي سویو په اوربیټالونو کې څنګه ځای پر ځای او ترتیب شي. هونډ وایي چې الکترونونه د فرعي سوي اوربیټالونه لومړی په طاقه بڼه په اعظمي سپین سره یا په پورته ډول په همجهته سپین سره ډکوي، خو که چیرې زیات الکترونونه شتون ولري د هغوی جوړه کېدل په اوربیټالونو کې له مخالف الجهته سپین سره ترسره کیږي. ګرانو زده کوونکو په دې قاعده د لا ښه پوهېدا لپاره راځئ چې د نایتروجن عنصر په اړه دا مطلب عملاً تطبیق کړو.
ګرانو زده کوونکو او درنو لیدونکو د نایتروجن اتومي نمبر اوه دی نو اوه الکترونونه پکې شتون لري. نو په فرعي سویو کې د دوی الکتروني ترتیب داسې دی. چې د سپینونو مجموعې مثبت یو سوي یوې پر دوه سره مساوي ده. نو دا به دلته ولیکو مثبت یو سوي یوې پر دوه. معلم صاحب دا د سپین مجموعه مو ورته څنګه معلومه کړه؟ ډېر ښه حمزه جانه، ډېره ښه پوښتنه مو وکړه. تاسې سکرین ته متوجه شئ. د سپینونو مجموعې داسې پیدا کوم. ګرانو زده کوونکو دا چې په یو اس اوربیتال کې دوه الکترونونه شتون لري، نو سپینونه یې مثبت یوې پر دوه او منفي یوې پر دوه دي چې د سپینونو مجموعې د صفر سره مساوي ده. یعنې په دوه اس اوربیتال کې ګران زده کوونکو بیا هم دوه الکترونونه شتون لري چې د هغوی سپینونه هم مثبت یوې پر دوه او منفي یوې پر دوه دي. نو د سپینونو مجموعې هم بیا هم مساوي کیږي له صفر سره. ګرانو زده کوونکو په دوه پی سوي کې هم درې اوربیتالونه شتون لري چې په هر اوربیتال کې بیا یو الکترون شتون لري چې د سپین مجموعې هم درې پر دوه یا هم مثبت یو سوي یوې پر دوه ده. نو لیکلی شو چې مساوي کیږي له دریو پر دوه یا هم یو سوي یوې پر دوه سره. ښه نو ګرانو زده کوونکو که پرې پوه شوي یاست چې د خپرونې په دې برخه کې یو فعالیت ترسره کړو. هو معلم صاحب پوه شو. ډېر ښه. قدرمنو لیدونکو او ګرانو زده کوونکو راځئ چې د دې فعالیت کارېدونکي توکي او موخه یې په سکرین باندې ګورو. موخه: زده کوونکي به د هونډ قاعدې له مخې الکترونونه په اوربیټالونو کې ځای پر ځای کړي. کارېدونکي توکي او لوازم: رنګه مارکرونه یعنی سور او شین او 3 چارتونه. ښه نو ګرانو زده کوونکو هونډ وایي چې الکترونونه د فرعي سوي اوربیتالونه لومړی په طاقه بڼه په اعظمي سپین سره یا هم په پورته ډول په همجهته سپین سره ډکوي، خو که چیرته دا الکترونونه زیات شي نو د هغوی جوړه کېدل په اوربیتالونو کې له مخالف الجهته سپین سره ترسره کیږي. دا واخلئ. ښه نو ګرانو زده کوونکو زه تاسو ته 3 عناصر په تختې باندې لیکم. تاسې به هم د هغوی الکتروني جوړښت له اوربیتالونو سره ولیکئ او د هغوی سپین مجموعه به هم پیدا کړئ. هلی نو 2 دقیقې وخت لرئ، فعالیت مو پیل کړئ. ښه نو محمد جان به د اکسیجن، حمزه جان به د فلورین او طارق جان به د نیون عنصر الکتروني جوړښت له اوربیتالونو سره ولیکي او همداراز د هغوی سپین مجموعه به هم تاسې پیدا کړئ. هله نو 2 دقیقې وخت لرئ، نو فعالیت مو شروع کړئ.
ښه نو فعالیت مو خلاص کړ؟ هو معلم صاحب. ښه نو لومړی به محمد جان راشي او د تختې په سر به خپل چارټ ځوړند کړي او تشریح به یې کړي. د اکسیجن الکترونونه مې په اربیتالونو کې په دې شکل ځای پر ځای کړل او د سپین مجموعه یې مثبت 1 ده. آفرین محمد جانه، ته بیرته خپل ځای ته تللی شي. ښه نو اوس به هم حمزه جان راشي او طارق جان به هم خپل نوبت ته تیاری ونیسي. مهرباني. ما هم د فلورین الکترونونه په اوربیتالونو کې په داسې شکل ځای پر ځای کړل او د فلورین د سپین مجموعه چې کومه ما لاسته راوړې هغه مثبت 1/2 ده. ډېر ښه حمزه جانه، ته خپل ځای ته لاړ شه تر څو طارق جان راشي او خپله برخه تشریح کړي. معلم صاحب، ما هم د نیون الکترونونه په اوربیتالونو کې په دې شکل ځای پر ځای کړل او د سپین مجموعه یې 0 ده. آفرین، مهرباني. آفرین، شاباس ګرانو زده کوونکو، تاسې ټولو فعالیت په ډېر عالي شکل ترسره کړ. ښه نو خوښه مو نه ده چې د خپرونې په دې برخه کې یوه لنډه دمه واخلو؟ بالکل مو خوښه ده. ښه نو قدرمن لیدونکو او ګرانو زده کوونکو، د خپرونې په دې برخه کې یوه لنډه دمه اخلو او بیرته زه راګرځو. ډېر قدرمن لیدونکو او ګرانو زده کوونکو، د خپرونې درېیمې برخې ته مو بیا هم هرکلی کوم. ګرانو زده کوونکو، په تېرو 2 برخو کې مونږ په فرعي سویو کې د الکترونونو ترتیب او همداراز په اوربیتالونو کې د الکترونونو ویش او همداراز د هونډ په قاعدې باندې هم خبرې وکړې. د خپرونې په دې برخه کې مونږ به د کلچکوفسکي په قاعدې باندې بحث وکړو، نو ملتیا مو وکړئ. ښه نو ګرانو زده کوونکو، دا چې د کلچکوفسکي قاعده څه ده په اړه به یې بشپړ معلومات په سکرین باندې وګورو. د کلچکوفسکي قاعده دا چې د الکترونونو په واسطه د ځینو عناصرو د اتومونو د الکتروني سویو ډکېدل داسې ترسره کېدل چې د وروستنیو فرعي سویو اوربیتالونه مخکې له دې چې د مخکینیو سویو اوربیتالونه ډک شي د الکترونونو په واسطه ډکېدل. د بیلګې په ډول د 4 اس اوربیټال هغه وخت د الکترونونو په واسطه ډکیږي چې لا تر اوسه پورې د 3 ډي اوربیټالونه د الکترونونو په واسطه نه دي نیول شوي. په همدې ترتیب 15 اس مخکې له 4 ډي او 4 اف څخه او هم 6 اس مخکې له 4 اف او 15 ډي څخه د الکترونونو په واسطه ډکیږي. په دې اړه کلچکوفسکي یوه قاعده وضع کړه چې په لاندې ډول تشریح شوې ده. د کلچکوفسکي قاعده بیانوي چې الکترونونه لومړی د هغو انرژیکي سویو په اوربیټالونو کې ځای پر ځای کیږي چې د اصلي او فرعي کوانتم نمبرونو یعنی n جمع l د قیمتونو مجموعه کوچنی وي. که چیرې د 2 فرعي سویو د n جمع l قیمتونه سره مساوي وي، په دې صورت کې الکترونونه لومړی د انرژیکي سویو هغه اوربیټالونه ډکوي چې د هغه اصلي کوانتم نمبر یا n قیمت کوچنی وي، لکه په لاندې شکل کې. ښه نو ګرانو زده کوونکو، په دې شکل کې چې تاسې وینئ د الکترونونو په واسطه د اوربیتالونو ډکېدل موږ ته راښیي چې لومړی هغه اوربیتال ډکېږي چې تر ټولو کمه انرژي ولري، چې همدا قاعده هم د کلچکوفسکي په واسطه وړاندې شوې ده. یعنی په اول کې 1 اس 2 اس 2 پی 3 اس 3 پی 4 اس او 3 ډي ډکیږي او په ترتیب سره تر پای ادامه پیدا کوي. معلم صاحب، موږ څنګه پوهیدای شو چې د کوم اوربیتال انرژي کمه ده؟
محمد جانه ډیره ښه پوښتنه دې وکړه. دا ډیره ساده ده. موږ کولی شو چې د ان جمع ال د فورمول په واسطه یې ډیر په اسانۍ سره محاسبه کړو. تاسې سکرین ته متوجه شئ. هر اوربیتال چې ان جمع ال یې کوچنی وي د کمې انرژۍ لرونکی اوربیتال دی. په دغه فورمول کې ان اصلي کوانتم نمبرونه دي چې له 1 2 3 4 5 6 7 څخه عبارت دي او ال فرعي کوانتم نمبر دی چې له 0 1 2 3 څخه عبارت دی. نو د فرعي سویو ال قیمتونه په لاندې ډول ښه توضیح شوي دي. که فرعي سویه اس وي نو ال به مساوي شي له 0 سره. که فرعي سویه پی وي نو ال به مساوي کیږي له 1 سره. که فرعي سویه ډي وي نو ال به مساوي له 2 سره وي. که فرعي سویه اف وي نو ال به مساوي وي له 3 سره. هغه انرژیکي سویې چې د ان جمع ال قیمت یې کوچنی وي اول ډکیږي او هغه انرژیکي سویې چې د ان جمع ال قیمت یې مساوي وي اول د هغه انرژیکي سویې اوربیتال ډکیږي چې د ان قیمت یې کوچنی وي. ښه نو ګرانو زده کوونکو راځئ چې د یو شمېر عناصرو د الکتروني ویش په اړه یو ګروپي فعالیت ترسره کړو. خوښه مو ده؟ هو معلم صاحب. ډیر ښه. تاسې به درې واړه خپل قلمونه او کتابچې له ځان سره تیارې کړئ او زه دا جدول تاسو ته درکوم چې په دې کې خالي خانې تاسو باید په مناسبو ځوابونو سره ډکې کړئ. همدا واخلئ او کار مو هم پیل کړئ. تاسې یو دانه کولی شئ چې طارق جان ته ورکړئ. معلم صاحب ځوابونه به پیدا کړل. ډیر ښه. اوس به نو دا جدول په سکرین باندې وګورو. ډیر ښه. اوس به نو هم تاسو خپل ځوابونه ماتوئ او زه به هم ستاسو ځوابونه په خالي خانو کې لیکم. ښه نو لومړی به ماته حمزه جان ووایي چې په لومړی خالي خانې کې څه ولیکم؟ معلم صاحب په اوله خانه کې یو ولیکه. آفرین، دا د یو مې ولیکه. ښه نو دویمه خالي خانه به هم موږ ته طارق جان ووایي. معلم صاحب په دویمه خانه کې 3 ولیکه. ډیر ښه. ښه نو دریمه خالي خانه به هم موږ ته محمد جان ووایي. معلم صاحب په درېیمه خانه کې 2 ولیکه. ډیر ښه. اوس به نو هم د وروستیو دواړو خانو رقمونه هم حمزه جان موږ ته ووایي. معلم صاحب په 4مه خانه کې 6 او په 5مه خانه کې 8 ولیکه. شاباس ګرانو زده کوونکو، له تاسو ټولو ډیره زیاته مننه چې فعالیت مو ډیر په عالي شکل ترسره کړ. ډیرو درنو لیدونکو او ګرانو زده کوونکو، په دې هیله چې نننی درس مو په ښه توګه زده کړی اوسي. اوس به هم د زده کړې پایلې وګورو. د زده کړې پایلې: زده کوونکو زده کړل چې الکترونونه په لومړي پړاو کې د انرژیکي سویو هغه اوربیټالونه نیسي چې په ټیټه انرژیکي سطحه کې قرار ولري. د هونډ د قاعدې له مخې الکترونونه د فرعي سویو اوربیټالونه لومړی په طاقه او هم جهته سپین سره ډکوي، خو که چیرې ډېر الکترونونه شتون ولري د هغوی جوړه کېدل په اوربیټالونو کې له مخالف الجهته سپین سره پیل کیږي. د کلچکوفسکي د قاعدې له مخې الکترونونه لومړی د هغو انرژیکي سویو په اوربیټالونو کې ځای پر ځای کیږي چې د اصلي او فرعي کوانتم نمبرونو یعنې ان جمع ال د قیمتونو مجموعه یې کوچنی وي. که چیرې د 2 یا څو فرعي سویو یعنې ان جمع ال قیمتونه سره مساوي وي، نو په دې صورت کې الکترونونه لومړی د انرژیکي سویو هغه اوربیټالونه ډکوي چې د اصلي کوانتم نمبر یا ان قیمت یې کوچنی وي. قدرمنو لیدونکو او ګرانو زده کوونکو، له ملتیا مو ډیره زیاته مننه کوم. دا هم وه زموږ د نن ورځې خپرونه.
تر بلې خپرونې پورې تاسې په لوی رب سپارم ښې چارې